السلام علیکم ډیر ویورز دا ټیپ ابو نی نوسته کې موجود یم تاسو ته بعد سپایپ حواله باندې تاسو مو یو څو کلیپونه هایو نو زموږ سره دا ویډیو وګورئ او ما ته شیر کړئ دا تاسو دا غن تاسو کو دا د یونیسټي ماحول دی په دې کې چې کوم دی نو دا خلک تاسو ته ګوري سوسایټي چې تاسو په یونیسټي کې دا چل کوي نو په بار باندې چې کوم دی نو تاسو دا چل هوريږي چې سوسایټي تاسو نه ایکسپیکټي چې تاسو کلینیک سره ولې تاسو کوم دی سبا یې راولې په کار دی چې دلته کې دا بل چا ورځول وي دا تاسو راوچې کوم ډز بین د موشته تاسو د کلاس نه رالې کلاس مو تاسو د میټینګ اټین کو د میټینګ نه تاسو رالې خوراک مو کو او دا چې نو مو کور کوم دا ایک خبره زمونږ د ویډیو مقصد صرف دا وو چې صفائی چې د خپل ماحول کې راولې خپل ماحول صفا ساتي ځکه چې خلک چې دی زمونږ ډېر توقعات کوي مونږ د یونیورسيټي سټوډنټ یو چې خلک زمونږ نه توقعات کوي نو ان شاء الله خپل ماحول صفا ساتي دې خبر عملي کړم ان شاء الله اس پروفیسر صلی الله علیه وسلم سېډ د کلینس از هاپ اپ بیت سو ډونټ مس یور سراونډینګ اند ټیک کیر اف یور سراونډینګ کلینلیس از هاپ اپ بیت کلینلیس از هاپ اپ بیت